یو ورځ راته یو چینایي ملګري وویل وایي غواړې په خوب کې پیسې وګټې. نو زه حیران شوم چې خوب کې څنګه پیسې ګټل کېږي. نو ما ترې پوښتنه وکړه چې آیا دا حقیقت لري؟ که حقیقت لري دا خو زه باید مسلکي خوب شروع کړم. نو هغه راته کړه چې بالکل حقیقت لري او دا د افیلیټ مارکیټینګ د لارې کېږي. نو هغه وخت کې دا شیان ما ډېر په قصه کې نه وم او نه مې پېژندل ډېر. نو زه هم تاسو ته وایم که غواړئ په خوب کې پیسې وګټئ یوه لاره یې افیلیټ مارکیټینګ دی. نو په دې ویډیو کې به موږ په دې وغږیږو چې د افیلیټ مارکیټینګ اصلا دی څه او ولې دومره مهم دی، د ریکوایرمنټ یا اړتیاوې څه دي چې دا کار موږ پخپله شروع کړو. نو که تاسو غواړئ پوه شئ دا ویډیو تر پایه وګورئ، دا هر څه به درته مکمل روښانه شي. دا چې څنګه کار کوي راځئ د سکرین د لارې درته وښیم. سکرین کې تاسو ته ښکاري افیلیټ مارکیټینګ. اصلا افیلیټ مارکیټینګ وایي څه ته؟ افیلیټ مارکیټینګ دې ته وایي چې ته یو چاته کار وکړې او تا ته په بدل کې پیسې درکړي. خو دا چې څه رقم کار، لنډ مثال به درته درکړم. ته یو تن ملګری لرې، فکر وکړه، او یو دکان ته بوځي، هغه د هغه دکان نه سودا وکړي. کله چې هغه د دکان نه سودا وکړي، هغه دکاندار تا ته 5 روپۍ درکړي، تا ته یو بونس درکړي. ده ته افیلیټ مارکیټینګ وایي. مطلب تا نه هیڅ مصرف نه کېږي، ته صرف دونه وکړې چې یو څوک را پیدا کړي او هغه دکاندار ته ور مخامخ کړي. ده ته افیلیټ مارکیټینګ وایي. دا چې په انلاین نړۍ کې څنګه کېږي، د ده لپاره باید ته یو سوشل پلیټفارم ولري، یا د یوټیوب چینل ولري، یا د فیسبوک پاڼه ولري، یا د ټیک ټاک اکاونټ ولري. نو د ده له لارې ته کولی شي چې په درزونو روپۍ وګټې. دا چې څنګه کار کوي دا به درته مخکې په ویډیو کې روښانه شي. نو دغه موږ سره افیلیټ مارکیټینګ وایي. why affiliate marketing is powerful؟ ولې دومره قوي شی دی؟ وجې ډېرې دي، خو تاسو ته ما 3-4 وجې راوړې دي. په اول سر کې یعنې ستا د طرفه هېڅ انرژۍ ته ضرورت نشته چې ته خپله انرژۍ په هغه پروډکټ باندې مصرف کړې، یا ته پیسې مصرف کړې، یا ته پروډکټ واخلې، یا یو شی واخلې او چا باندې خرڅ کړې. نه، دې شي ته ضرورت نشته. غیر له دې چې ته پردی شی خرڅې، مال به د بل چا یې خرڅوې. بهتر بیا په دویم قدم کې راځي نو کسټمر سپورټ، فوکس آن مارکیټینګ ناٹ کسټمر. مطلب ته خپل مارکیټینګ کوه. که تا نه څوک اخلي، که ستا د لینک له لارې خلک یو څه اخلي، تا ته پیسې راځي. که یې نه اخلي، په تا باندې بوج نشته دی. او زیرو انویسټمنټ start earning without any financial risk. مطلب ته یو روپۍ هم نه مصرفوې دلته، نه دې په سر کې غم شته دی. که خرچ کنه بلای توره ورپسې. او په آخر کې پیسیو انکم، مطلب تا ته یو اضافي پیسې راځي، تا نه کوم وخت هم نه غواړي. ته صرف یو لینک دی راخلې، لکه نن د خپل فیسبوک نه یو د چا یو تصویر یا یو ویډیو شیر کړې، او کله چې په هغه ویډیو کلیک وشي هغه بیل معلومیږي، تا ته پرې پیسې درکوي. د ده لپاره ریکوایرمنټ یا ضرورت شی دي. په اول سر کې یو موبایل یا یو لپټاپ باید ولري. دا خو د هر چا سره شته دی. انټرنیټ همدغه انټرنیټ بس ته چې دا ته پرې کوم فیسبوک کاري یا پرې د زما ویډیو ګورې. سوشل پلیټفارم دا چې زه درته بار وایم چې فیسبوک ته راشئ یا یوټیوب ته راشئ یا ټیک ټاک ته راشئ، همدغه وجه ده. نن سبا دته هم ضرورت نشته چې ته خپل مخ ووهې. په داسې یو نیش کار وکړه، ګوره دلته لیکلي سپیسیفیک نه، په داسې یو نیش کار وکړه. مثال خبره په فټنس باندې، د فټنس ویډیوګانې جوړوه، ته خپل مخ مه ښایه، یا د فټنس باره کې لیکل کوه. لیکل به هم درته ټول AI کوي او خپل د پیج نه خپروه. ستا چې کله آډینس جوړ شي، 15,000 20,000 10,000 آډینس تا برابر شي، بیا ته کولی شي د هماغې له لارې دغه خپل نیش چې دی څه شی دی. مثال خبره زما نیش چې دی ټکنالوجي ده. زه باید د ټکنالوجي سافټویر خلکو ته وړاندې کوم. افیلیټ مارکیټ پیسې چې ما ته لاسته راځي، زه باید په سافټویرو وغږېږم، زه باید په اپلیکیشنونو وغږېږم. صحیح ده؟ نو تاسې هم باید یو سپیسیفیک نیش انتخاب کړئ او د هغه له لارې مخې ته لاړ شئ. نو دغه موږ سره 3 ضرورتونه یا اړتیاوې. دا کولابوریشن یا هغه د کوم ځای نه ته کولی شي چې تا ته پیسې په لاس راشي. تر ټولو ټاپ چې دي لارې چارې خو ډېرې زیاتې دي. تر ټولو ټاپ چې دي اول سر کې امازون دی. صحیح ده؟ امازون د لارې مطلب ته کولی شي هغه خلک چې په امازون شان خرڅوي د هغې لینک راخلې، په خپل فیسبوک یا په یوټیوب یې خپروي، د هغه د لارې خلک سودا کوي. دویم کې چې دی ډایجسټ سټور 24 دی، بیا پسې کلیک بینک دی، پسې کینوا افیلیټ دی. کینوا خو تاسې ټول به بلد یاستئ چې مطلب هغه خلک چې ډیزاینونه جوړوي، د هغه ډیزاینونه ته راخله او ته مارکیټینګ کوه، که چا اخیسته تا ته پرې پیسې راځي. فایور افیلیټ دی. فایور کې هم ته کولی شي مطلب ډېر خلک دې کارونه کوي، ته هغه له کسټمر پیدا کوه. مطلب زما یو ایډیټر پکار دی،
تا د داسې یو چا پروفایل دلته په خپل فیسبوک پاڼه باندې خپور کړی چې دغه موږ سره دغه شانته ایډیټر دی، دغه شانته کار کوي، دغونه پیسې اخلي. په هغه باندې زه کلیک وکړم. کله چې هغه سره زما ډیل وشي تا ته کمیشن راځي. نو دغه موږ سره هغه ټاپ افیلیټ پروګرامونه. که تاسې غواړئ چېرته چې زه درته بیا په ده باندې مشخصه ویډیو جوړه کړم د ده نه وروسته چې څنګه کولی شو د ده سره کولابریشن وکړو یا ورته اکسس وکړو یا ورته رسیدګي وکړو چې د دې سره کولابریشن یا یو تړون وکړو چې موږ ته افیلیټ مارکیټینګ راکړي. نو زه به کوشش وکړم چې دویمه ویډیو په همده باره کې جوړه کړم چې څنګه یو چا سره کولابریشن شو کولی. every big creator started with zero. نو مطلب بعضې خلک وایي چې یاره دا به امکان ولري او که و به نه لري. نو بلکل امکان لري او وجه دا کېدلی شي دا هر چا چې شروع کړې ده د صفر نه شروع کړې ده. صرف او صرف او صرف په ځان باور پکار دی او کار پکار دی. آی دا مصنوعي ځیرکتیا د ټول کار ته هغه کوي. تا صرف زحمت وباسه، پیج دې مخې ته بوځه، فیسبوک مخې ته بوځي او که په یوټیوب باندې مخکې ځي او که په ټیک ټاک. خو نن سبا چې یو شي ته کار کوي ټولو ته کار کوي. نو کوشش وکړه یو ځای ته ځان ورسوه. د هغه نه وروسته ته په ډېر اسانۍ سره کولی شې چې یو پیسیو انکم د ځان لپاره جوړ کړې. مطلب همدغه د وخت دی. که دې دا نن شروع ونه کړه سبا له پښیمانېږي، که سبا له شروع ونه کړه بل سبا له پښیمانېږي. نو لطفا زما به درته درخواست دا وي چې اول کار دا وکړه یو پیج د یوټیوب چینل یا ټیک ټاک هر څه چې هغه مخې ته بوځه، د هغه نه وروسته راشه په افیلیټ مارکیټینګ باندې کار وکړه. نه تنه افیلیټ مارکیټینګ، که چېرته تاسې یو پیج یا یو چینل هر څه چې مخې ته بوځئ، نه تنه دا چې افیلیټ مارکیټینګ پې کولی شئ، تاسې لایف مارکیټینګ هم کولی شئ. یو دکان ته ځئ، د هغې د یو پروډکټ یا د یو هر نوی شی چې راوړئ د هغه مارکیټینګ ورته کوئ، په بدل کې تاسې له پیسې درکوي. اعلانات هم شی کولی، همداسې نور ډېر کارونه دي. خو دا داسې یو کار دی چې مطلب هغه په اصطلاح چې ته ویده هم یې تا ته به پیسې درځي. نو دغه وه زموږ د افیلیټ مارکیټینګ ویډیو. که تاسې غواړئ چې د ده باره کې نور معلومات ترلاسه کړئ په کمنټ کې غوښتنه وکړئ. زه به نورې ویډیوګانې په همده باره کې جوړه کړم. تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازت غواړم. د الله په امان.